السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. حضرت ګرانو پښتنو، امید دی چې ښه وئ او د جنت په مزو کې وئ. ګرانو پښتنو، د مخامخ سکرین چې تاسو ته کوم تصویران ښکاري دا د هغو پښتنو پیغلو تصویران دي کومې چې څو ورځې مخکې یو دوکان ته تللې وې. بې ضمیره دوکاندار د هغوی نه ویډیو وکړه او دا ویډیو بیا په سوشل میډیا باندې موږ دومره وایرل کړه، دومره هوا موږ دې ویډیو ته ورکړه چې دا ویډیو زموږ دنیا هر ګوټ ګوټ ته ورسوله. پښتنو نن په سوشل میډیا باندې یو خبر ډېر په تیزۍ سره چلیږي روان دی، وایي چې دا کومې پښتنې پیغلې دوکان ته تللې وي، دا پیغلې د خپل کور والا ډېرې په بېدردۍ سره قتل کړي او هغه یې چې کوم دی که نه د دې دنیا نه رخصت کړي. نو څومره د افسوس خبره ده چې زموږ پښتنو د لاسه زموږ پښتنې خویندې نن د دې دنیا نه لاړې. بېشکه چې نن موږ دنیا ته وښودله چې زموږ پښتانه د یو پیج دپاره د یو چینل دپاره هر څه کولی شو، خپلو د پښتنو خویندو عزت هم نیلام کولی شو، هغې سره لوبې هم کولی شو او هغوی عزت تار تار کولی شو، صرف د یو پیج دپاره د یو چینل دپاره او د 3 روپو ارننګ دپاره زموږ خپلو پښتنو خویندو عزت نیلام کړه او هغوی عزت مو تار تار کړه. ډېره د افسوس خبره د پښتنو نه دی پکار چې خپل مفاد دپاره د چا عزت سره لوبې وکړو او د چا عزت تار تار کړو. ځکه حدیث شریف راځي چې څوک په چا پرده واچوي الله جل شانه به په ده باندې قیامت په هغه لویه ورځ باندې پرده واچوي، او چې څوک د چا پرده واخلي تر دې چې هغه په کور کې ناست وي الله تعالی به دا رسوا کړي. ګرانو پښتنو، که ویډیو مو خوښه شوي مخکې در سره شیر کړئ او خپله رایه سره کمنټ کې شریک کړئ. ډېره مننه، والسلام.